السلام علیکم ګرانو دوستانو. نن راځو په سیمپل پریزنټ ټینس باندې غږیږو چې دا زمانه څنګه کارول کیږي، په کومو ځایو کې کارول کیږي او د دې استعمال څنګه دی. نو راځئ ملګرو په دې زمانه باندې غږیږو. اول راځو د دې زمانې په پہچان یا پیژنګلې باندې تاسو ته غږیږم. د دې ډیفینیشن یا تعریف تاسو ته کوم. د دې زمانی تعریف داسې دی ملګرو: simple present tense. This tense shows daily activities, habits and parts. معنی یې د ملګرو دا زمانه ورځني کارونه، عادتونه او حقیقتونه څرګندوي. نو راځو په دې باندې غږیږو چې دا ورځني کارونه څنګه کیږي، عادتونه یې څه دي او حقیقتونه څرنګه موږ ته ښایي. اول راځو ملګرو ډایلی اکټیویټیز ته، مقصد ورځني کارونو ته راځو. د دې مثال دی he goes to school every day. he goes to school every day. هغه هر ورځ مکتب ته ځي. نو د دې معنی څه شو ملګرو د ورځني کارونو ډایلی اکټیویټیز؟ مکتب دا مکتب چې دی ملګرو دا هر ورځ چې کوم کس دې ته ځي دا ورځنی کار شو. په ورځ کې مقصد یو شخص دی هرګز هغه ته ځي، ښوونځي ته روان وي، نو دا په ورځني کارونو کې راځي. راځو ملګرو بل مثال تاسو ته وایم. I change the clothes every day. I change the clothes every day. زه هره ورځ جامې بدلوم. نو دا هم یو ورځنی اکټیویټیز یا ورځنی کارونه شول چې مونږ یې ترسره کوو. راځو بل مثال ته ملګرو چې تاسو لږ ښه پې پوه شئ. She washes the car every day. She washes the car every day. هغه هره ورځ موټر مینځي. هغه هره ورځ موټر مینځي. نو د دې مطلب شو ملګرو چې دا واقعا ورځني کارونه، عادتونه او حقیقتونه څرګندوي. نو اوس راځو ملګرو په دویم نمبر کې د دې هابټس ته راځو. هابټس مقصد عادتونه، د دې معنی د عادتونه. اوس یې عادتونه ګورو چې دا څنګه کیږي. راځو مثال ته. You drink a lot of tea. You drink a lot of tea. ته زیات چای چښې یا څښې. دا هم یو عادت شو. د چای څښل چې دی مقصد دا دی چې د چای څښل چې دی دا په خپله یو عادت دی. مقصد د انسان هغه دی عادت دی چې دا چای چښي. بل مثال ته راځو. He smokes cigarette. He smokes cigarette. هغه سیګریټ څښي یا هغه سیګریټ څښي. نو دا یو عادت دی د سیګریټ څکولو ملګرو. تاسو خپله پوهیږئ چې سیګریټ څکول نه کومه مریضي ده نه کومه بله خبره ده، دا یو عادت دی. راځو بل مثال ته، دریم مثال ته. I get up early in the morning. I get up early in the morning. زه سهار وختي پاڅېږم. وختي پاڅېدل ملګرو په څه معنا شول؟ هابټس شو، یو عادت شو. اوس راځو ملګرو په دریم قدم کې د دې پاکټس ته راځو. پاکټس معنا حقیقتونه. راځو لومړی مثال ته. The sun rises in the east. The sun rises in the east. د لمر سترګه په ختیځ کې اوچتېږي. نو د دې مطلب ملګرو څه شو د دې جملې؟ د دې مطلب شو پاکټس حقیقت شو. دا یو حقیقت دی چې د لمر سترګه له کومې خوا رهیږي؟ هغه په ختیځ کې رهیږي او په لویدیځ کې ډوبېږي ملګرو. راځو بل مثال ته. The water flows in the river. The water flows in the river. اوبه په سیند کې بهیږي. اوبه ملګرو تاسو به خپله فکر کړی وي چې دا یو حقیقت دی. اوبه خو نه په اواز ځي نه په اسمان کې ځي. نو د دې مطلب دا شو چې اوبه په سیند کې بهیږي. دا یو حقیقت دی. راځو مقصد ملګرو د دې سبجیکټ راځو پایل ته. که چیرې پایل ملګرو په سینګولر نیم هی شي ایډ باندې وي نو د پیل ورب سره ایس یا ای ایس لګوو. کله مو چې تاسو په یوه جمله کې هی شي ایډ سینګولر نیم نوم ولیدو ملګرو نو د پیل یا د ورب سره په اخره کې مونږ یا ایس اضافه کوو یا ای ایس لګوو. بل راځو ملګرو که د پیل یا ورب اخري توری ایس ایچ سی ایچ ایکس او وي نو ای ایس ورسره اضافه کوو. د نه علاوه ملګرو ورسره ایس اضافه کوو. په دې باندې پوه شوئ که د سینګولر نیم سره هی شي ایټ وي نو د پیل یا ورب سره ایس یا ای ایس لګوو
او که چیرې د پیل یا ور بهري توری SH CH X وي نو له دې سره ES ورسره اضافه کوو ملګرو. او له دې نه علاوه چې کوم یو هغه راشي ورب راشي کوم لغات راشي د سره اس اضافه کیږي. راځو ملګرو مثالونو ته راځو. he speaks English هغه په انګلیسي خبرې کوي. بل مثال ته راشي she washes the plate هغه پلیټ مینځي. بل مثال ته راشي Bob watches TV باب ټلویزیون ګوري. بل مثال ته راشي it rains a lot in Kabul په کابل کې زیات باران وریږي. نوٹ راشه ملګرو که چیرې سبجیکټ یا فاعل په پلورل نیم په جمع نوم سره شروع شوی وي لکه I we you they نو په دې صورت سره اس یا ES نه اضافه کیږي ملګرو. کله چې په دا کې مقصد جمع نومونه راغلل فاعل جمع راغلو سبجیکټ جمع و پلورل نیم و لکه په کومه جمله کې چې تاسو I ولیدو وی مو ولیدا یو دی دا په دې صورت سره اس کلام مقصد موږ نشو کولای چې اس یا ES اضافه کړو. د دې مثالونه وګورئ. د پلورل نیم مثالونه تاسو ته وایم ملګرو. غوښه اول مثال ته I eat a lot نو دلته مخکې سبجیکټ چې دی کوم فاعل چې راغلی دی I دی نو I په دې مطلب شو چې دې سره موږ نه اس اضافه کوی شو نو ES اضافه کوی شو نو دا په خپل حالت پرېږدو. I eat a lot زه زیات خوراک کوم. راځو بل مثال ته we drink a lot of tea موږ زیات چای چیښو. نو تاسو ولیدو ملګرو سبجیکټ چې لومړی راغلی دی هغه وی دی نو د وی سره نه موږ اس اضافه کوی شو او نه ES اضافه کوی شو. راشه دریم مثال دی you pray on time ته په خپل وخت مونځ کوې. نو د دې مخکې سبجیکټ تاسو وګورئ یو راغلی دی ملګرو دغه پلورل نیم دی جمع نیم دی نو دې سره موږ هم نه اس اضافه کړو او نه ES په خپل حالت مو پرېښوده. راځو ملګرو د دې پازیټیو سینټنسز ته راځو د دې مثبت جملې ګورو. دا اول راځو ملګرو د سټرکچر ته راځو جوړښت ته راځو چې دا سره کم ته جوړیږي او دا سره کم کارول کیږي ملګرو. سټرکچر په دې ډول دی سبجیکټ پلس ور پلس ES پلس پر اس پلس کمپلیمنٹ دا سټرکچر دی او له دې مطابق موږ کولی شو چې هر ډول جمله جوړه کړو. راځو لومړی مثال دی he washes the car every day هغه هر ورځ موټر مینځي. نو په دې کې مقصد ملګرو تاسو وګورئ په مثبت جملې دی په دې کې مخکینی سبجیکټ وګورئ he راغلی دی او د هغې نه وروسته واشز چې راغلی دی فاعل یې وګورئ کوم کار چې پکې کېږي په دې باندې اخري کې SH راغلی دی نو دې ته موږ ES اضافه کړل ملګرو. راشه دوام مثال ته she watches TV every evening هغه هر ماښام تلویزیون ګوري. راشه دریم مثال ته you play soccer in the afternoon ته د ماسپښین فوټبال لوبه کوې. نو دې کې هم لومړی سبجیکټ چې د یو راغلی دی او دې سره موږ اس یا ES اضافه نه وکړه ملګرو. راشه څلورم مثال ته they come to school every day دوی هر ورځ مکتب ته راځي. راشه پنځم مثال ته we study a lot موږ زیاته مطالعه کوو. دا ملګرو د دې زمانې پازیټیو سینټنسز مثالونه او تاسو ته مې د دې سټرکچر وړاندې کړو. راځئ ملګرو اوس د دې زمانې منفي جملو ته راځو یا نیګیټیو سینټنسز ته راځو چې دا سره کوم جوړیږي سټرکچر یې په څه ډول دی جوړښت مقصد موږ تاسو ته اوس وایو. راځو د دې سټرکچر ته سبجیکټ پلس ډز ناٹ یا ډو ناٹ پلس ور پلس کمپلیمنٹ دا یې جوړښت دی ملګرو. راځو اوس د دې مثالونو ته راځو. he does not come to class on time هغه سیم ته په خپل وخت نه راځي. راځو دویم مثال ته she does not play soccer every day هغه هر ورځ د فوټبال لوبه نه کوي. she
هغه د دې نشانه چې دا هغه ته اشاره کوي مؤنث هغه ته ښځینه ته اشاره کوي. they do not speak English they do not speak English دوی په انګلیسي ژبه خبرې نه کوي. دا هم یو منفي جمله و مګر تاسو واورئ. دا راشه څلورمې جملې ته we don't eat a lot at night موږ د شپې زیات خوراک نه کوو. راشه پنځمې جملې ته راشه ملګرو Bob and Tom don't go to the park on Friday Bob and Tom don't go to the park on Friday باب او ټام د جمعې په ورځ پارک ته نه ځي. دا ملګرو د دې زمانې نیگیټیو سینټنسز یا منفي جملې او سټرکچر تاسو واوریدو. هیله لرم چې سم ترې زده کړي وي. راځو ملګرو د دې په اړه لږ غږیږم د ډو ډز په اړه چې دا ډوز یې ولې زده پکړو او دوی ولې زده پکړو. د ډو ډز په اړه زه تاسو ته اوس وایم. ډز په هغه وخت کې استعمالیږي ملګرو که چیرې مونږ سینګولر نیم وي هی شي ایټ وي. د هی شي ایټ چې دا ملګرو سینګولر نیم دی نو ډز هغه وخت کې استعمالیږي چې کله سینګولر نیم وي. ما تاسو ته مخکې ویل هی شي ایټ چې راشي د دې لپاره مونږ ډز استعمالوو د سینګولر نومونو دپاره. او ډو په هغه وخت کې استعمالیږي ملګرو که چیرې پلورل نیم وي آی وي یو دی دغه وي ملګرو. په دې حالت کې مونږ بیا ډو استعمالوو. نو هیله لرم چې په دې باندې هم تاسو پوه شوي وای. راځو اوس د دې زمانې انټراګیټیو سینټنسز باندې غږیږو یا سوالیه جملو باندې پوښتنیزو جملو باندې غږیږو. د دې سټرکچر داسې دی does do plus subject plus verb plus complement plus question mark. راځو مثالونو ته does he speak English everywhere does he speak English everywhere آیا هغه هر ځای په انګلیسي خبرې کوي. راځو بل مثال ته does she wake up early every morning does she wake up early every morning آیا هغه هر ورځ وختي پاسیږي آیا هغه هر ورځ وختي پاسیږي پوښتنه یې کړې ده. بل مثال ته راځو do we study the newspaper do we study the newspaper آیا مونږ اخبار مطالعه کوو آیا مونږ اخبار مطالعه کوو. راځو ملګرو څلورم مثال ته do they clean the room every morning do they clean the room every morning آیا دوی هر سهار د اتاق صفایي کوي. راځو پنځم مثال ته ملګرو چې تاسو پکې سم پوه شئ او د دې په اړه نور هم وپوهیږئ. پنځم مثال ته راځو ملګرو do Bob and Tom watch TV do Bob and Tom watch TV آیا باب او ټام ټلویزیون ګوري. نو راځو د دې آخري جملو ته نیگیټیو انټراګیټیو سینټنسز منفي سوالیه جملو ته راځو او دا زمانه په همدې ځای پای ته رسوو. بیا ملګرو سټرکچر یې په دې ډول دی does do plus subject plus not plus verb plus complement plus question mark. مثال ته راځو. لومړی مثال ته غوږ شئ ملګرو does he not come to class late does he not come to class late آیا هغه سیم ته ناوخته نه راځي آیا هغه سیم ته ناوخته نه راځي. دا نیگیټیو انټراګیټیو سینټنسز یعنی منفي سوالیه جمله ده پوښتنه یې کړې ده په منفي حالت کې. راځو د دې دویم مثال ته does the dog not bark at night does the dog not bark at night آیا سپی د شپې نه غاپي. دې پوښتنه کړې ده منفي پوښتنه یې کړې ده انټراګیټیو چې آیا د سپی د شپې غاپي یا نه غاپي. نو دوی پوښتنه کړې ده does the dog not bark at night بارک چې دا د غپلو په معنا ده ملګرو. راځو دریم مثال ته چې تاسو ښه واضح پوه شئ چې دا نور مثالونه تاسو ته ارزان په کار راشي. تاسو هم کولی شئ چې دا رقم مثالونه جوړ کړئ. do you not study English books do you not study English books آیا ته د انګلیسي کتابونه نه مطالعه کوې آیا ته د انګلیسي کتابونه نه مطالعه کوې. راځو څلورم مثال ته do they not swim in the pool do they not swim in the pool آیا دوی په ډنډ کې لامبو نه وهي یا نه لمبیږي. راشه پنځم آخري مثال ته ملګرو do we not go to school together do we not go to school together آیا مونږ په یو ځای مکتب ته نه ځو آیا مونږ یو ځای مکتب ته ځو که نه ځو. نو دوی پوښتنه کړې وه
په دې سره نیگیټیو انټراګیټیو سنټنسز هم ملګرو مکمله شوه. هیله لرم چې اوس هم ترې زده کړي وي او تاسو هم کوشش وکړئ چې په دې کې مثالونه راوړئ، زیات کار پې وکړئ. نو ملګرو زمونږ بله ویډیو به چې له خیره راځي په پریزنټ کنټینیوس ټینس باندې به وي. نو تاسو پریزنټ سیمپل ټینس ولیدل، خپله مثالونه مو ولیدل، د هغې کارونه سټرکچر مو خپله ولیدل ملګرو. کوم هغه به انشاءالله نه وي پکې پاتې حاله. نو د هر اړخه مې درته وڅېړله ملګرو. تاسو هم کوشش وکړئ چې بار بار یې ولولئ، له ځان سره یې تکرار کوئ او په دې کې مثالونه جوړ کړئ. نو تاسو کولی شئ چې د هغه زمانه په ډېرې اسانۍ سره زده کړئ. تر بلې ویډیو زه زینت الله زهین اجازه غواړم. تر بلې ویډیو پورې د خدای په امان. Thanks for watching video. For more awesome videos subscribe to our channel Zaheen English Academy.